نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا صدق الله العظيم سورة العاديات آخر پارا سورة العاديات وی زکا چه دا سورت ابتدا کی اولنی آیت لفظ دا عادیات دا سورت مکی سورت تھی اعتبار دا ترتیب قرآن سرا دا سورت سلم سورت تھی نازل دو پا لحاظ سرا دا سورت سور لسم نازل شوی دی سورت کی یو رکو یو لس آیت دی سورت کی نمک کی سورت سرا ربط و مناسبت داد چی بمک کی سورت کی دا نیک عمل او دا بد عمل دا غی جزا بیان شو اس پدی سورت کی پنیک اعمالو کی دا افضل عمل دا جہاد او دا غیر اسباب و فضیلت ذکر کی یا پمک کی صورت کی دا کافر دا قیامت مورد باندی تحجب و حیرانتیا بیان شو اور پدی صورت کی دا کافر پا دنیا کی دا اللہ پاک دا نعمتنو ناشکری بیانی اللہ رب العالمین پدی صورت کی دا مجاہدین دا جہاد دا اسباب کہ پا اسباب دا جہاد کی یولوی سبب آغا اصل داغی فضائل او صفات ذکر کی اللہ جل شانہ فرمائی زمان قسمی پا آغا اسنو باندی چاگا تیز غلیدن کی سم تیز مزل کی او بیاد قسمی پا آغا اسنو باندی چاگا دا دیر تیزوالی دا وجی دا زمکی دا کانینا بسری پاسے یا خپل نکان چا خپل منز کی او جنگی گی دا دیر تیزین داغین بسری او لنبزی او بیا زمان قسمی باغا سنو باندی چاگا دا سحر پا وقت کی پا دشمن باندی حملہ کئی او دغه حمله په وخت کې اگر چې د سحر پر خبري وتلی بیا هم د زمکې نه دوړي پاسه پتیر شیخا مخاف زمکه باندې شبنم او لګ لندوال راشي نو دروازې دوړي وي او د شپې تیرې دونه بعد سحر دوړي کمی دا دومره تیز اسونه چا پا دا معمولی وقت خور بانی خمی کیگ دناغی نندوڑی پاسی دیر تیزوالی دو او بیا دمر دوڑی اوکی چی پا دشمن خبریدو سرد آغا پا جماعت کم دن نشو یعنی دمر دوڑی اوکی چی کافری وینی راوینی دا آغا پا جماعت کے دن داخل شو دا دا مجاہدینو دا جہاد دلوی سبب دا اس فضیلت اللہ پاک بیان او پدے کی دا اسب دنیا کی دا پیدا کول غرض او مقصدم ذکر کہ اللہ جل شانو اسب دنیا کی پیدا کر دی او لوی غرض دا جہاد آلے دا پتور بات او پا جہاد کے ترنن پورے اسنا ایک پر کثیر تعداد سر استعمالی نن سباب اسباب دا جہاد او آلات نور ہم پیدا شوی دی ابتداءً دا جہاد دا پارا قوی سبب دا اصل او ورپسی بیا رستنی اسباب لکا خچر شو یا دا غین علاوہ مثال مخان شو دا رستنی اسباب قوی سبب پسور لے کی اصل اب یا اللہ جل شانہو فرمائی چی دا انسان چی دین مراد کافر دا دخبر رد نعمت دیر جات ناشکر او دی پا دی اخبر ناشکرے باندے پیگی چیز دا اللہ دیر ناشکر یم او دا دمر بخیل دی چیز اخبر مال سر دیر زیاد محبت ساتی دا اللہ پاک درزا دا پار اخبر مال نقر چھے او اللہ فرمائی والدی نپیگی چی پا قیامت کیا من دا ٹور خلق دا قبرن را پاسو کم کفر او اسلام چیزی پسینوں کی دننوی دا ٹول بمخکارکو او پا دغرد اللہ پاک دیلا
دخل اعمال بدلا او جزا ورکو. اللہ جل شانہ فرمائی بسم اللہ الرحمن الرحیم والعادیات ضبحا او قسم دی پتیز غلیدن کو اسنو باندی فالموریات قدحا پس بیاد قسم بھی پا اور او بسرو بستن کو دخل نکانو جنگولو اسنونا داسی اس چه ډیر تیز مزل کی نخبل منس کی دا نکان دیو بل سر جنگی گی ناغین بسری پاسی او تفسیر جلالین لکی چه پکانی جن ازمکا باندې خپکیگ دی ناغزمکی او دا کانی ناغ بسری او لمبے پاسی ډیر پتیز ایسا فالمغیرات صبحا پس قسم دی پاغسنو باندی چه پا وقت سحر کی حملہ کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بہم ہمیشہ دپارا پس ہر وقت کی پا دشمن باندې حملہ فاترن به نقا پس دی اچتوی پا دی خپلو تیز حملے سرا نقعن دوڑی پیڑیر تیزی اچتی دا اچتی داغی دا وجن دوڑی پاسی فوسطن به جمعا پس دی داخلی کی پا دا گرد غبار او دوڑ سرا پا جماعت دا کافرانو کی ان الانسان لربه لکنود یقینا انسان کافر دخل رب دیر نا شکر دی وانه علی ذلک لشہید او یقینا دا کافر پد یقبل نا شکر باندې او خبردار دی وانه لحب الخیر لشدید او یقینا دا کافر دخل مال دفار دیر زیاد محبت کو ان کی دی داغی دا وجنہ دی بخل او شرطوب کئی افلا یعلم اذا بعثر ما فی القبور آیا دی نپیگی کله چې پورته بکړي شي هغه څه چې په قبرونو کې دي نه قبرونو والا برا پورته کړي شي وفصل ما فی الصدور او کار بکړي شي هغه څه چې د خلکو په سینو کې دي د کفر د ایمان کله چا کفر د مخکار شي د ایمان د مخکار کړي شي ان ربهم بهم یومئذ لخبیر یقینا رب دوی په دا ورځ باندې خامخا خبردار دی دی له بدې ورکړي د خپلو عملونو واخر دعوانا الحمدلله.